بسم الله الرحمن الرحیم لومړی سر کې ټول هیوادوالو ته مینوالو ته السلامونه او نیکی هیلې غوښتل مې وړوکی میسج در سره شریک کړم هغه مینوال هیوادوال چې ویي کې دي لوبو ته راځي نږدې نه لوبې ګوري تاسو ټول نه یو دا هیله ده خواهش دی چې میدان ته راځئ ځان سره ټیکټ راوړئ ټیکټ واخلئ او کوشش وکړئ ټیکټ نه بغیر را نشئ لکه څنګه بې نظمي چې دوبای گراؤنڈ کے وشولا ڈیر زیاد مینوال بغیر دا ٹکٹ رانا وطل او والتے ڈیر زیاد بے نظمی پیدا شولا نو تاس طول نا دا خواہش تے چی رازائی نو ٹکٹ سر راشے آئی سی سی پیچ کی اون دا غاسی ابودابی کرکٹ پیچ کی ہم لنک شتا دے چتا سو آن لائن ٹکٹ خستل ہے شای نو تاس طول نا دا خواہش تے ہیل دا چی آغا بے نظمی بیا تکرار نشی دلتا او یو خم منظم طریقے سے ٹول میدان تراش ہے خپل لوبډلې سپورٹ کړي نو تاسو ټول نام دایو خواهش او باید مونږ خلکو ته وخایو چې مونږ څومره د نظم سره خلک یو او ډیسپلین خلک یو نو دا یو میسج و ټول هیوادوالو ته ټول مینوالو ته چې راځئ نو سره د ټیکټ راشه آنلاین ټیکټ هم شته او همدغسې تاسو کولی شئ چې ښه په طریقه باندې ګراوند ته راشئ او لوبې نه خوند واخلئ ډیره مننه